څه کول د بکلی کوټی لاند جوړو ښه مې شروع کړو چې یو لاین بر ډرا کړو لاین بر ډرا کړو ځان لا ندیږي کنه سنیپ باندې کوزی دا به لاین راشو زداغز کنه شو صحیح ده ارک میرا واغس تو د دې ځګې نه میرا واغس نه لاین دل تر عالم د دینه دل تر عالم او ارک میرا واغس تو دل دې دغه شان ته کلی کونی و د ځګې دې صحیح شو کنه نه می سکو د سینې پرې خاو نو اوس په ځل لاین راواله ما سنیپ موډ کې وښه راکمه میټ پوینټ بو سره راواله مسې هي اني یس سر زه د لاین یو جوړ کوم لگا یس سر زما د لاین یو جوړ کوم څونه نس دین اس دیاله جو دونه بدل لاین صحیح نه ښه یس سر یس یس سر چلو کې موډیفای د ولا شو دا ما ایکسټروډ کی څومره یو فوټ شو یو فوټ دې اکسټروډ کو نو را بشي اسی ځان استټیکس سره جوړو یس سر ټاپ ډبل آر شي اف 3 وکیل د ورشي او باکس پر مصالحه وښه صحیح هم یو باکس راوړو باکس نو موږ سره دالې ټیکته یس سر یو کلیک وکړو او دا به دې ځګی نه ٹھیک شو کنه ادھر طرف ہوتا خالی خطیش ټول سره شپږینچ او دلته به شي نه یو فوټو کنه دې به سنټر باندې ځګه پکې څه به مونږ ځان به کې وستې ټکر غوول چون بدی زګه سګو
قبل ولګو او بیا بیا وګورئ کورسې مرسې کیږي ټکا اناستیزګي موږ بچلو ګرته بلاړ شو فار اسپیک ته بلاړ شو فار اسپیک باندې ستارول غواړي نام سره نشته فار اسپیک تر عالمه نو دلته کې سړي کله ده یو جنریټ او یو جدا جدا یې خو دل لګنه نو موږ خو باول څه چیرالو هغه ته بلاړ شو ګراس کنه اے دا زموږ سره جوړ دا شو سه نه نه بیک څه شو زموږ سره لاندې نه دې لاندې کې مونږ ځان لا څنګه لاندې یو خو هغه برابر مونږ به ګدار او هغه ستو زینا وزل کې کلیک ته ښه Way to use a large area. It's recommended to use camera limit to visibility. One show. Mum bol da chukku par rectangle bani. Yes sir. Ye rectangle par draw kar. ٹاپ پہ لاٹس میں صحیح ہے نبا ربر فار اسپیک تو بلاٹس سلیکشن موو دے برابر ان پٹ پہ او دبا دا دا کوم فار اسپیک چې زموږ سره ده کنه دې موږ فاوند نه کو دې نشته وای چې دا پوښي سلیکټ کا دا راو دې شو کنه دا نشته موږ سلیکشن وو ټریز ته بلار شو یاړو دا برابر مطلب دا چې دا فار اسپیک وو د دوبار انسټال کو دا غي نه باندې بیا کار کوي صحیح ها اوس په موږ څه کوو اې ډیر ډیر کیسه څه شو بیٹ او صوفا تا به نور کې نه دی خو دی کنه مهرباني وکړه به کیده کنه دا کې نه دا به کیده لازمي ښه سبا زر کې سدي چې سز دې ځاغه یې خو دل بکار دی ا دې کې او فار اسپیک بہت ہو کسی کی چاہیے مسئلہ جوڑا کر دیکھو آخری مسئلہ جوڑا کر دیا نو زمون کو میٹیریل ٹول استعمال شی دی کنا ٹول میٹیریل زمون کو یوز شی دی دا کار دون دن نتلو دا رو جد نشتہ دل دکی دو دی کسی او پرنس بدی کی بدی ماڈل کی سب پاتی دی او زکا تاتو بھی مچی پاتی کی دن نزد کارپیٹ لگو منا آبا سنگ لگو منا پلان براوڑا ما ویرے میٹیریل پر پیپ لائی گی صحیح ہے ٹھیک شو یو پلان مګر جوړ کوم او پای به میټیریل لیبلای کوم زه دا دې کارپټ شو
ګړی به څنګه جوړو ما دم سره ګرانه خبرې خو هسې صرف ذهن کلیر وي که نه دومره آسان کار دی که نه ګړی اول خو په کار ستا سره د واچ تصویر موجود دی تصویر درسره موجود دی زه دلته لیکم که نه د بوري کوم جو چرته وي ها ٹھیک تا نو واچ دا غره سره یې دل دغه کریکټینګل جو ریکټینګل بوله جوړ کې او کنا کته جی جوړی کې زبې جوړ کما ګور او ځه موډیفای د بلار شو چې دا کمانډز پک یوز شي کنه نو سا هغه به زموږ نشته مقصد هغه به راولم صبر راولم یو سپیر به راولم صحیح نه سپیر می راوغستو غړې تقریبا سمري ریډیس تقریبا 6 انچ صحیح نه سپیر نه سلندر به کار دی سپیر خو بال دی بال پیسه ژوند به فکر کول به کار دی ټیک شو کنه دلته به زه لاړ شم ریډیس په تاسو کومه 6 انچ پی کومه او هایټ بوله ور کومه یو انچ او دا سایډز نه دي دا به لږ سوا کوم چې ګول شي کنه اوس پرسپکټیو کومه ټیک ده زیړ مې مخه اوس په دې کې دا سیګمنټ چې څومره صحیح وایي چې دونه ښه ده چې ښکلی ډیزاینینګ پکې جوړ هایټ سیګمنټ سایز سایز ور ورکړه دا سایډز ور ورکړه سو ور ورکړه صحیح ده بیا راشه او موډیفای کې سا ایډیټ مش دا به اپلای کا داراوال او اګنور ویزیبل ایجز دا دې کنه ویزیبل ایجز صحیح ده نس چلو کا ہاں ڈائریک بی ویل کا سو چلو کہ اسکیل باندې ڈائریک سکا بی ویل کا او بی آئی کتا ایکسٹروڈ کا کتا ایکسٹروڈ ہو شو بس نبس ہی ہوگی ٹھیک شو کنه اندازم سره شو ٹھیک شو کنه زه به سټاپ ته لاړ شم او دا به زیټ کوم اف 3 کوم دلته به سره شم ها چرته به وړم شیپ ته او شیپ کی داسې لیکل ٹیکسٹ ہی لیکل ہے ہاں اور ٹیکسٹ کے بس وہ لیکن موان سمع ہو لیکن 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 دبل دکی کلک کما سائز برسون اور کما 50 برسون پہ کما 10 پہ کما سیوا دے 1 پہ کما نمبر ڈبلیو کا مگر دل تے لگے وز غٹو مخا دو بھائی ہو صحیح دی ٹھیک شو ہوس پر پرسپیکٹیو وی کہ دیکھ خپل نو مملی کنے شہر سے دیکھ رہے شو سو بگلی کو مبگی دو ہاں ہاں صحیح کا ایکس ٹو ڈی کا سمرا 0.5 انچ دے زیادہ ہو 3 ٹھیک شو کنه نو ایڈیٹ مشه کنه اس دا سلیکٹ کا سلیکٹ شو الائن کدی تا اوکے وګوره
دا سنتر دی کنه یس سر بکا زی بس انټر کړم او بیا دې سم کوم ها یس سر دا شو 1 دا الاین کدی ته مدري دې پوزیشن یې سنتر دې خیر اوره بیا رستم چینج کولې چې دې سي کوم نه سي ډایرک وینم ډایرک ښه دی نو مونږ اول به چلو نه چې دا دا به تیم لري اول به دا سنډر ته ګلازمي ولي چې دا دی خو وګنه دې ترتیب خو به دې له کول غواړي کنه دې طرف ته سي نوې کنه الاینیکا مونږ بیا اسانی شي خاص بار دا زما څه دي کله ومن دا او دا به زړه ټیک تا نو الاین مطلب دې سنټر دی او بار لاندې څه ده ٹھیک شو زم کولې شو که چې دا نو نمبر به کې دا چې هم یې خو دې کې زم دا به نه کوم ٹھیک ده کنه دا به ګړو دمه یو باکس په جوړ کوم څومره دونه دا لا 0.3 مو هایټ ور کړو کنه شو نه به زه الاین کم دی تا میتر تصیب گو رخا سینٹر تا شو کنه اس پا دی پایوٹ انگو کما پایوٹ پولا والا مهمه چی دا دی سن مو کی گی دی سینٹر نه دا می الاین گو سینٹر تا دا به دی بن کن گو را دی مومنٹ دی زی کنه صحیح شو کنه ټول څه ولر شم دلته کې به لیکلې اېرې نو ټول څه نمبر 12 کې نه نه دلته به دا کاونټ کې سونو لیکو 12 پریویو به 12 خو شو روټیشن به کار دی کنه دا څه دی دا روټیشن دی ها ټیک شو خوش بھی کنا اوکے کا اس نے دیو لڑکا دیو تھی لڑکا ہم اپنے حساب کی جانا ہوا دیکھو پرسپیکٹو کی چیک کیوں نہیں کر صحیح شو کنا صحیح شو ہاں ګړې جی دا غاسه شو جوړه شو فرنٹ ته وګورم کنه چې دې نور نه خوچو ته نه نه او چو ته مې سګ لاندې به کوم ټیک شو سیبا وځو ستنی به کې جوړ ول دي اې سکندې دې او مین ته او سندې ول ګنټه ده کنه د درې ون ستنی وسنګ جوړ بالکل بلان خو به جوړ خو یو دغه بل لاو دی او سلندر بل لاو صحیح ده دا سلندر با دې ته الاین کو نو سلندر کو لګي دا بالکل ور کوټه او هایټ پوره سکو انور 0.3 دی کنه یس سر نو موږ وځي دا به تلګو ته دنګ غي یس سر صحیح ده مستې شو سر
ها تاب ته بلار شو اف 3 به دلته برا شو صبر اړ بس یو پلان براوان او پلان مسمره جوړ کو دومره به جوړ کو چې دې طرح ورس دومره به جوړ کو دغه ته یادې چې دې ورسې په پل لاړو پر ځینه کنه صحیح الین به ګوسه تا سنټرال باندې ها ستاریشته دل ها اوس ګوره دا به درو بوزو نو بازه لې شو ها لاین با راوړ لاین لاین باندې به موږ چې وګورو د دې ځګینې به سٹاپ کوو دی له بیا دې ته پر راشه بیا به څه وکړم بیا به دې ته راشه او د دې دې سنټر ته راشه بیا به واپس څنګه پوزیشن چې څنګه دی یسی کا دا د لرک د نو څه کوو سې دا مې الاین کو ستا دې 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 شو فرنټ پې کو اف 3 وې زه نه دې نه نه دې پر دې دا بدونه کته کوچی ا سپ دې سکندونه برینو دې به نه نه بری موږ دمو سره څه شی وره کوله نو خو موږ ایکسپورت کړه نه دی ٹھیک دیکھا نا بہت بیسی چلو گا ندی پایوٹ ایک دکھو رہے پایوٹ کو اللہ والو اور ایلائن بھی پورا تھا پایوٹ دی سینٹر تھا پوش بھی کم سینٹر تھا شو یہ بہت سینٹر تھا دی تو بتا رہے ہیں روٹیٹ کمانڈ برابر دبا شپ بٹن سر سب روٹیٹ اور اسکیل بم بٹن سر بھائی لگ وڑ کیشو دادین اب بیا دینه به نه ریکو دا به سره بس دا گڑی رکھے میں کپنے جو گڑا نم بگی لیکل بکار دنو ٹیکس تا برا شو ٹاپ تا برا شو ایک تری بگ ام بگو جدا دا دی کپنے جو گڑا دے اوپل انسٹیوٹ آف کنکیوٹر دی کپنے دا دی کپنے دی
نه yes, اکسټروډ به وسمره اماونټ سمه په کا د پوینټ 3 چې دا برابر شي برابر شي ا دې نو دا کافي وړ ا دې د مونږ دې ټیکست ته برابر شو کنه دا او دا کلیپ فرنٹ ویو بولو بڑا ہونا نہیں ٹیشو کا نا میٹیریل تو بڑا دل وائٹ میٹیریل دیکھو نا ریڈ لکھ کے کہنا او چیزر بیچار بھو سی وش تا میٹیرین بھی اپلے گو میرے میٹیرین بھی اپلے گو وائٹ شو ایدہ وائٹ شو دا سبا کرے گو ٹھیک شو کنا ابھی بعد میں دا تو نرم سکوں اپلائی کر نوس پا صحیح شو ابھی ڈاکٹر کر بس شو کته یو دا څنګه ټیکست نه فون غوړی چې کولای شي ها دا اوسه کو اوسه ګروپ کې ټیک شو کنه اوس په اوپن نتی نمبر کا کیو ہے ہاں سچل بو کاپی پہ کیو ہے اواز پر سر چل نبلک صحیح شو اس پہ سر نو 180 میٹیریل تو بلا شو او گلاس میٹیریل بلا گلاس میٹیریل کم دی نا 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 دی کنی ریفلیکشن نا نا سدا ریفلیکشن نا بلا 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 بل
every fraction. Did you? Yes. صحیح شو کنه؟ Yes, sir. مطلب دا چې په دې کې ډېر کمانډونه یوز شو او ډېر طریقې په کې یوز شو. د دغې وجې نه مونږ اس پر راشو رینڈر سیٹ اپ تا رینڈر سیٹ اپ کوم کڑا دی گنا ویری یوز کڑا دی ار سی یو دا بدل دم اس یو کی تصویر نے او ایچ ڈی 1920 او 1080 گنا مگر دادی پکار یو گنا تے جن دی نے دم سی وا پکار دی نہ زار ریزولوشن اس دا ریزولوشن مون دا خسن کار دا او کے جو شفٹ ایف پر کلک کما ہے وې تصویر به دیسی وځي نو اوس موږ لا پکا ده چې په کیمره کې کارو انا دا تصویر به سره غره او خراب ټیک شو نو موږ اف 9 کی پریس دا ولې موږ دا کیمره کیمرو ته موږ سپیریکل سټریټ کړی دی سپیریکل نه ده په ها ویره کیمرا سپیریکل نو ډیفالت نو دی جوړه اوس پښتو HD د سوي نه دي لا کار شته یو ان شاء الله کنه بیا فاینل کار کوو ارچیو وي خو